السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بإسلام كي د اعلی اخلاقو د خپلولو او په هره موقع د دې د اظهار په کورونو کې هم په معاشره کې هم او په هره سطح خپلو او پردو سره د ښه اخلاق د اعلی اخلاقو د مظاهرې څومره تعلیم ورکړل شوی دی او وړوکي نه وړوکي اړخ مې دی پرېښودل شوی نو دومره په تفصیل بل یو مذهب کې هم د دې بیان نه دی شوی خو له بده مرغه او مسلمانان هغه خلک دي چې په دغه لحاظ عموماً په ټولو کې ښکته درجه ګڼل کیږي غیر مسلمه خلک په دوی اعتراض کوي ځکه چې دوی عمل د دې د قول بیخي خلاف دي د دې عملونه د دوی د بنا نه بیخي بدل وي رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم په خپل عمل هم او په مختلفو موقعو بار بار خپل امت ته د اخلاقو د اعلی معیارونو د ترلاسه کولو تلقین کړی دی مسلمانان په عمومي طور خو د رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم د مینې دعوه کوي خو د هغوی په خبرو او د هغوی په سنت د او د هغوی په سنت باندې عمل د نشت برابر دی د مسلمانانو د دغه حالت په وجه یعنې دا حالت به چې کېده نو خدای پاک حضرت مسیح موعود علیہ السلام رالیږلی وو خو دې طرف ته هم پام کولو نه دا خلک انکاریان دي بلکې ځینې خلک خو په ځینې ځینو کې په ځینې ملکونو کې په مخالفت کې تر انتها رسېدلي دي او د معمولي اخلاقو نه اخوا د یو پریوتي اخلاق لرونکي نه هم زیات ګنده او غلیظه ژبه دوی د مسیح موعود علیه السلام او د هغوی منکو لپاره استعمالوي او نتیجه دوی دا ګوري لګیا دي په دنیا کې هر ځای کې لکه څنګه چې ما وویل چې غیر مسلمه دوی باندې اعتراضونه کوي د دوی دا حالت په کار دی چې زموږ یعنی د احمدیانو پام دې طرف ته وګرځئ چې موږ په خپلو ټولو کوششونو سره د اعلی اخلاقو د خپلولو کوشش وکړو
سره د ټولو صلاحیتونو د اعلی اخلاقو د خپلولو کوشش وکړو چې کوم د اسلام تعلیم دی او د کومو اسوه چې رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم زموږ مخې ته قائمه کړې ده. یا په یو نه یو رنګ کې د دغو خبرو باره کې نصیحت فرمایلی دی، ګینیز بیا زموږ د احمدي کېدو او د احمدیانو او د احمدي بلل کېدو څه فایده نشته. د رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم عمل چې موږ ګورو نو حیرانوونکي معیارونه موږ ښکاري. د هغوی که کورني حالات وګورو نو که یو خوا هغوی خپلې یوې بیبي ته د بلې بیبي د وړوکي کت پورې ټوکې کولو باندې هغوی د ناپسندګۍ اظهار فرمایلی دی چې چل جذباتي تکلیف نه دی ورکول پکار، نو بیا بل خوا هغوی یو بل بیبي په دې خبره پوهی چې د بل بیبي یو کارم څه معمولي شان د ناپسندیدګۍ اظهار نه دی کول پکار. بیا هغوی د ماشومانو د اخلاق اوچتولو نصیحت فرمایي چې د خلکو چې کوم ونې دي نو هغې کاڼې مه ولئ، او چې کومه میوه چې لا پخه شوې نه ده نو هغه مه ضایع کوئ. او که لږ هم ډېره سخته ده، یو ماشوم ته هغوی فرمایلي وو چې که ډېر سخت اوږي او برداشت کېږي دننه نو چې کومه میوه کومې کجورې پرېوتې دي پخې هغه راواخله او یې خوره. ورسره دا نصیحت هم فرمایلی دی چې د ټولو نه ښه خبره دا ده چې زه تاته دا دعا کوم چې د دغه حالت نوبت دې چېرته به تا را نه شي، چې ته دې لاندې نه چې کوم پرېوتې کجورې دي هغه راواخلې، ته چېرته دومره مجبوره نه شي، خدای پاک دې تا لپاره سبب جوړوي. او دغه دعا سره هغوی د ماشوم پام دې طرف ته وګرځولو چې د خپلو ضرورتونو د پوره کولو لپاره روجو د خدای پاک طرف ته پکار دی. دا ده چې په غلطه طریقه د خلکو مال وخوري، ځکه چې ځینې وخت په مجبورۍ کې دا جایز هم شي داسې شیزونه چې کم اضافي پراته لاندې په ځمکه، خو هغوی فرمایي چې الله اخلاق خپل کوي او همدا نیکي ده. بیا یو ماشوم چې ډېرې په تاده خپل لاس د خوراک طرف ته کولو نو هغه ته وفرمایل چې مخکې بسم الله وایه، په ښي لاس خوراک کوه او د خپلې مخې نه خوراک کوه. نو د ماشومانو تربیت هم په دغه رنګ کول پکار دی چې لویږي نو سره د اعلی اخلاق دې لویږي. بیا دروغ یو ګناه ده او رښتیا یو نیکي ده او یو خلق دی. دا د ورکوالي داسې د ماشومانو په زړونو کې دا خبره قایمولو لپاره هغوی داسې نصیحت فرمایلی دی چې یو صحابي د خپل د ورکوالي واقع بیانوي چې یو ځل رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم زموږ کور ته راغلي وو او د بچپن په وجه لږ ساعت پس د هغوی په موجودګۍ کې زه بهر روان شوم د کور نه لوبو لپاره. نو زما مور دا غوښته چې دغه بابرکته ماحول نه د لرې زه لاړ نه شم، نو ځکه راته وایي چې دی خو راشه دلته اوسه زه به تالی اوسیز درکوم. نو رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم ورته وفرمایل چې ته دې له څه ورکول غواړې؟ نو زما مور ورته وایي چې او زه به دې له یوه کجوره ورکوم. نو رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم په دې وفرمایل چې که ستا دا اراده نه وي او تا صرف د ماشوم د راغتو لپاره دې دا ویلی وي، نو بیا به په تا باندې د دروغو ګناه راتله. نو په هغه عمر کې هغه ماشوم باندې په دومره وړوکي عمر کې د رښتیا او اهمیت او د دروغو نه نفرت واضح شو، او تر لوېدو بیا هغوی دا خبره یاده ساتلې وه او بیان یې کړه. دینه پسم چې دا اهمیت وزما په زړه کې.
بیا یو زل یو تن ته دا هم فرمایلی و چې که ته ټولې بدی نشي پرېښودی نو دروغ ور پرېږده، یوه بدی کم از کم پرېږده. اوس موږ دا ګورو چې آیا د نن سبا مسلمانانو دا معیارونه دي چې په دومره باریکۍ د دروغو نه ځان وساتي او رښتیا دې قایم کړي، بلکې موږ ته خپل هم جایزه اخیستل پکار چې آیا دا زموږ معیار دی. په یو روایت کې راغلی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ګناه کبیره باره کې فرمایل چې کبیره ګناه دا ده چې د خدای پاک سره دې څوک شریک کړی شي، د مور پلار نافرمانی دې وکړی شي. اور هغوی وایي چې بیا هغوی ملاستو او هغوی کېناستو ډډه لګول او د هغوی ملاستو ډډه لګولې وه او خبرې یې کولې او بیا پاس کېناسته. خدای وفرمایل چې په غور واورئ دروغ او د دروغو گواهی، او بیا هغوی وفرمایل چې دروغ او د دروغو گواهی او بار بار هغوی دا فرمایل. او راوي وایي چې تاسو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وی بار بار، او موږ دا خواهش کولو چې کاش رسول الله صلی الله علیه وسلم دوس خاموش شي. بیا په دغه رنګ کې هم موږ دا هغوی د اخلاقو مظاهره ګورو چې د برداشت او د صبر څه معیار و، او څنګه به هغوی نصیحت فرمایلو. یو د عربو یو کلیوالو چې جومات ته راغو او هلته رفع حاجت کولو، او خلکو منډه کړه د هغه طرف ته چې دې نعماني کړي، نو هغوی رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمل چې دا پرېږدی او کوم ځای چې د کنده کړې دی هلته اوبه توی کوي. بیا هغوی وفرمل چې تاسو خلکو لپاره آسانۍ پیدا کولو لپاره پیدا کړی شوي، د تنګي پیدا کولو لپاره نه. نو په دې به بیا هغه سړي همیشه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شفقت ذکر کولو. حضور فرمایي چې نن سبا خو داسې معلومیږي چې د مسلمانانو حکومتونو هم او د عالمانو چې کومې ډلې دي دا هم په دنیا کې د ټول نه زیات وړاندې دي تنګۍ پیدا کولو لپاره. نه دوی په څه وړه خبره آسانۍ پیدا کوي او نه څه په لویه خبره. په یوه موقع رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي وو چې که تاسو دا معلومول غواړئ چې تاسو ښه کار کوئ لګیا یا بد، نو د خپل د ګاونډي طرف ته وګورئ چې هغه ستاسو باره کې څه رای لري. بیا افسرانو ته فرمایلي دي چې ستاسو د اعلی اخلاقو ستاسو اعلی اخلاق به الله معلومیږي چې کله تاسو ځان د کام خادمانو ګڼئ او خپل ټول صلاحیتونو سره د عوامو د ولس خدمت وکړئ. حضور فرمایي چې چېرته ښکاري دا معیارونه نن سبا زموږ لیډرانو په افسرانو کې، او زموږ چې کوم د جومات او لیډران دي نو هغوی ته هم پکار ده چې دغې خبرې طرف ته د پام وکړي. بیا چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ټول طاقتونه ملو شو او په عربو باندې هغوی فتح بیا موږ ته، نو بیا موږ ګورو چې د هغوی دا معیار څه حل و. د مکې د فتح په موقع څنګه د اعلی اخلاقو مظاهره هغوی کړې وه، او هغه دشمنان هم هغوی معاف کړي وو چې د هغوی د ژوند دشمنان وو، چا چې دوی له مسلسل تکلیفونه ورکړي وو. او بیا هم دا معافي وه چې د دې په وجه هغوی کې ډېر خلک مسلمانان شو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اخلاقو د اعلی ترین معیار ذکر کوي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اعلی ترین اخلاقو د معیار ذکر کوي. حضرت مسیح موعود علیه السلام یو ځای کې فرمایلی دي چې خدای پاک زموږ نبی صلی الله علیه وسلم مخاطب کړی دی، ورته فرمایلی دي چې انک لعلی خلق عظیم، یعنی ته په یو ډیر لوی
خلق باندې قائم یې. نو دې د تشریح مطابق د دې معنی دا دی چې د ټولو قسمونو چې کم اخلاق دی او قسمونه کم دی، سخاوت دی، شجاعت دی، عدل دی، رحم، احسان، صدق او حوصلہ وغیرہ، یعنی په حوصلہ سسیز برداشت کول دا پتا کې جمع دی. یعنی څومره قوتونه چې د انسان په زړه کې وي، لکه ادب، حیا، دیانت، مروت، غیرت، استقامت، عفت، اعتدال، موازنت یعنی همدردی، عمدہ شان، شجاعت، سخاوت، اف، صبر، احسان، صدق و وفا وغیرہ، دا ټول طبی حالتونه د عقل او د تدبر په مشوره په خپل مال او په موقع چې ظاهر پریشی، نو د دې نامه اخلاق ده. او دا ټول اخلاق په حقیقت کې د انسان طبعی حالتونه او طبعی جذبات دي، او صرف هغه وخت د اخلاق نامه دي له ورپه کېدی شي چې کله د مال او د موقع په لحاظ په اراده دا استعمال کړی شي د یو عادت په طور نه، بلکې هر یو چې کم خلق دی هغه په دې لحاظ چې دې نیک نتیجه پیدا شي په دغه لحاظ دې استعمال کړی شي. ځینې وخت سزا ورکول وي، نو سزا هم په دغه اراده چې نیک نتیجه دې پیدا شي. حضرت مسیح موعود علیه السلام د اعلی اخلاق اظهار کوونکو د مختلفو حالتونو ذکر فرمایلی دی. فرمایي چې د اعلی اخلاقو پته په دوو حالتونو کې لګي، په ابتلاونو کې او په تنګیا کې. د ابتلاونو او د تنګیا په حالت کې، او د انعام او د کشائش په حالت کې. د ابتلا او په تنګیا په حال کې چې څوک په صبر د خدای پاک د رضا د ترلاسه کولو نمونه وښایي، نو هغه اعلی اخلاق لري. او د انعام و د حکومت په وخت چې څوک عاجزي اظهار کوي او انصاف قائموي، نو هغه بیا اعلی اخلاق لرونکی بلل کېدی شي. او دا دواړه حالتونه زموږ نبی کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم کې په روښانه طور ظاهر شوي دي. لکه څنګه چې ما مخکې وویل چې څنګه د مکې د فتح په موقع هغوی خپل دشمنان، د ژوند دشمنان هم معاف کړي وو. حضرت مسیح اسلام فرمایي چې د انسان اخلاق همیشه په دوه رنګونو کې ظاهرې دی شي، یا د ابتلا په حالت کې، یا د انعام په حالت کې. که صرف یو اړخ وي او بل نه وي، نو بیا اخلاق نشي معلومېدی. خدای پاک چونکې د رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم اخلاق مکملول، نو ځکه څه برخه د هغوی مکی ده او څه مدني. د مکی چې کوم دشمنان وو، د هغوی ورله لوی لوی زیتونه ورکول، دی د صبر نمونه ښودلې وه، باوجود له دې چې هغه خلک ډېره سخته رویه هغه خلکو دوی سره لرله، خو بیا هم دوی ورسره د حلم او د بردباری سلوک کولو. او کم پیغام چې د خدای پاک له طرفه دوی راوړی وو، په هغې کې هیڅ کوتاه، د هغه په تبلیغ کې دوی هیڅ کوتاهي ونه کړه. بیا چې کله په مدینه کې دوی ته عروج حاصل شو، او هغه دشمنان گرفتار شو او د دوی مخې ته وړاندې کړی شو، نو په هغې کې اکثر دوی معاف کړل. او باوجود له دې چې د انتقام قوت دوی لرلو، بیا هم دوی انتقام وانخستو. د رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم د اخلاقو نور ذکر هغوی کې وفرمایي چې دا خبرې ډېر په توجه اورېدل پکار دی. اکثر خلک ما لیدلی دي او په غور مې مطالعه کړې ده چې ځینې سخاوت خو کوي، خو ورسره غصناک او زودرنجن وي. ډېر سخي خلک وي، خلکو له ډېر څه ورکوي، خو ورسره غصه ورله ډېره ورځي او په وړه وړه خبره خفه شي. خو چا لکه څه ورکړې نه، بیا په احسان هم کوي.
که خفوشو تننو فرمایی چی زنی حلیم خودی خوار سر بخیلم دی زنی دست دی چی دا غزب دا غصه پا حل که خلق بر خلق و مانی دیر گزارو نبو که و جو بل بگی و توازو و انکسار ورگی بد نامیل پارن نمی زنی کتلی شوی دی چی توازو و انکسار خوب آگی که دیر زیاد وی و شجاعت نلری عجیزی و انکساری لری خو بادری نلری لکشن کس موقع راشی فوراً دا بزدلی اظهار گئی فرمایی چی هر انسان جامع صفات نوی یعنی طول صفات زن که نلری دا تک خبره دا خورسر دام دا چی بلکل محروم هم سوک نوی بیا ہوئی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کی و فرمائی چی دا طول ناکمل نمونا او مثال دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دا غی اخلاق بارا کی چی ہوئی دا طول اخلاقو پلے حاس کاملو ذکر خدا ہوئی پشان کی دا فرمائی دے خدا پاکشن نکل علا خلق نزیم د تکلیفونو په زمانه کې هم هغوی د اخلاقو اظهار کړی وو او د هغه صبر مظاهره هغوی کړی وو چې دنیا په حیران شه او کله چې د ټولو او کله چې د ټول عرب حکومت ورته ملاو شو نو چې کوم ظالمانو هغوی معاف کړ نو دا د اخلاق هغه اعلی معیارونه دي چې په هر حال کې یو حقیقي مسلمان ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم منی تل وړاندې ساتل پکار دی او د دې اظهار کول پکار دی. دې باره کې حضرت مسیح موعود علیه السلام زموږ څنګه راهنمایي فرمایلې ده. حضرت مسیح موعود علیه السلام د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق باره کې فرمایي چې دا اعلی اخلاق داسې وو چې خلق پی مین شوی و او یو معجزه دی خود لیو بیا وی مو تا فرمائی چی که تاسو پا دغا سنت روان شی و خپل اخلاق خکی او هر خلق دا موقع و دا محل مطابق استعمال وی نو تاسو هم معجزه خود لی شی فرمائی چی پا خوارکو مانده خوب پسند سرنگ که خلق عذر وړاندې کی او هغه زندول غواړي خو اخلاقی حالت یو داسې کرامت دی چې څوک پرې اعتراض نشي کولی. عمده وجه ده چې زموږ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د ټولو نه لوی او ټولو نه قوي اعجاز د اخلاق ورکړی شوی و لکه څنګه چې ورته فرمایل شوي دي چې نقل علی خلق عظیم فرمایي چې اسی خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم هر قسم خوارق د ثبوت د قوت په لحاظ د نور ټولو انبیاو د معجزاتو نه ډیر زیات وړاندې دي خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم اخلاقی اعجاز و د هغې نمبر د دې کې د ټولو نمبره دی چې نظیرې په دنیا د دنیا په تاریخ کې نشي ښودلی کېدی او نه بجرې وړاندې کړی شي. فرمایي چې زه دا ګڼم چې هر هغه تن چې خپل بد اخلاق پرېږدي بد عادتونه پرېږدي بد اخلاق پرېږدي او ښه خصلتونه خپلی ځان کې پیدا کوي نو هغه لپاره هماغه کرامت دی او دا یو ډېر لوی کرامت دی که داسې موږ بد اخلاق هم پرېښوده او نیکي هم په ځان کې پیدا کړي. مثلا دا که یو ډېر سخت تون مزاج تن دی غصور دی او هغه د بد عادت پریدی او حلم او عفو خپلی یا امساک پریدی او سخاوت او د حسد په ځای همدردی ځان کې پیدا کړي نو بېشکه چې دا کرامت دی. نو که دا بدلون په ځان کې راولي نو دا کرامت پیدا کیږي او نتیجې هم بیا دا ښایي. همدغه شان چې خود ستایي
او خود پسندی چې پری دی او په ساري فروتني خپلې نو دا فروتني کرامت ده یعنی خپل تعریف کول خپل لوی اظهار کول یا خپل ستاینه کول دا خبره چې پری دی او عجزی خپلې نو دا کرامت شي یا فرمایي چې تاسو که څوک دا نه غواړي چې کرامت شي زه پوهیږم چې هر تن دا غواړي نو دا یو مدامی او ژوندی کرامت دی انسان د اخلاقي حالت سم کی ځکه چې دا یو داسې کرامت دی چې اثر یې چرم نه ختمیږي بلکې تر لرې پورې نه فرسي مومن ته پکار ده چې د خلقو د خالق په نظر کې د کرامت خاوند شي ډېر داسې شرابیان او عیاش خلک لیدلي شوي دي چې هغوی د یو حرکادت نشان قیل شوي نه وي خو اخلاقي حالت چې هغوی وګوري نو سر یې ټیټ شي او د اقرار او د قیلېدو نه بغیر ورته بیا بله لار نه ملاوېږي د ډېرو خلکو په سوانۍ کې به تاسو دا خبره وګورئ چې هغوی اخلاقي کرامات چې ولید نو اسلام یې قبول کړو حق یې قبول کړو په ظاهره عموماً دنیا دار خلک هم د اخلاقو مظاهره کوي خو چې کومه خبرې ته د اخلاقو نامه ورکړی کېږي هغه په حقیقت کې یوه اسې خودنې دپاره یو اظهار کېږي صرف ځان ښه کولو لپاره دوی د هر څه کوي چېرته چې خپل ذاتي مفادات وي نو هلته دی ثابتوي ځان ښه ثابتوي او زړه کې څه وي څه بل څه وي او په خوله څه بل څه وي او ځینې د خپل یو لوی افسر مخې ته یا د مالدار تن مخې ته داسې اظهار کوي چې لکه ډېر ښه اخلاقي دي حالانکه دا مداهنت دی یو داسې څیز دی چې کمزوري ده او د ویرې یا د بزدلۍ په وجه داسې خبرې کوي لکه یا هغوی نو هغوی فرمایي چې د اسلام تعلیم دا نه دی ځکه چې دا هغه رښتونی اخلاق نه دي چې کوم د کومو تعلیم چې اسلام ورکوي بلکې اعلی خلق دا دی چې په زړه دې د هغې خبرې اظهار وشي که د همدردۍ اظهار دی نو د زړه نه دي کېږي که د نورو خبرې اظهار دی د نورو خبرو اظهار دی نو دا هغه ته هم په د زړه نه کېږي نو دا خبره هغوی بیان فرمایي په یوه موقع او فرمایي چې اخلاق د دوو قسمو وي یو خو هغه دی چې نن سبا چې دا کوم نوي تعلیم یافته خلک دي هغه یې وړاندې کوي چې ملاقات چې کېږي نو تش په خوله په د چاپلوسۍ او د مداهنت نه کار اخلي او په زړونو کې نفاق او کینه ډکوي دا اخلاق د قرآن شریف خلاف دی او بل قسم اخلاق هغه دی چې انسان دی رښتونی همدردي کوي په زړه کې د نفاق نه راځي او د چاپلوسۍ او د مداهنت وغیره نه د کار نه اخلي لکه څنګه چې خدای پاک فرمایي چې ان الله یامر بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربا نو دا کامله طریقه ده عدل کوي د انصاف نه کار اخلي چې څه حقیقت دی هغه بیانوي بیا داسې صورتونه پیدا کېږي چېرته چې د احسان کولو ضرورت دی هلته بیا احسان کوي بیا د هغې نه وړاندې شي او داسې سلوک کوي د نورو سره داسې اخلاق ښایي لکه څنګه چې یو مور د خپل ماشوم سره وي یا د ډېر څه جوخت خپلوان سره چې کېږي فرمایي چې دا کامله طریقه ده او هر کامله طریقه او هدایت د خدای پاک په کلام کې موجوده ده او څوک چې د هغې نه مخ اړوي نو هغوی بل یو ځای کې هم هدایت نه شي بیا منتی ښه تعلیم د خپل اثر اندازه لپاره د زړه پاکیزګي غواړي کم خلک چې د دې نه لرې دي که په ژور نظر ورته وګورئ نو په هغې کې به ورته ضرور ګند ښکاره شي نو دې لپاره د زړه د پاکیزګۍ ضرورت دی ځان د خدای پاک د رضا او د هغه په حکمونو باندې روانولو ضرورت دی فرمایي چې د ژوندي سدوار نشته دی په مونځ کې او په صدق په صفا کې ترقي کوئ خپلو عبادتونو کې ترقي وکړئ او د خپل صداقت معیارونه اوچت کړئ په خپل هره خبره کې رښتیا پیدا کړئ ځینې خلک تپوس کوي چې نیکی څه دي ځینې دا ګڼي چې صرف ظاهري مونځونه عبادت دا نیکی ده یا معمولي اخلاق وښودلی شونه دا یو ډېره لویه نیکی وي او د نورو ډېرو بنیادي اخلاق هغوی پروا نه لري نو په دې باندې ډېر
خیستان دس گیا ہوئی رنان چھے والے دس حضرت مسیح اسلام فرمائی چھے اخلاق دے نو نیکو کنجی دا کلید دے یا وچابی دا کم خلق چھے دا اخلاق اصلاح نہ کئی ہاوی رو رو دا خیر محروم شی بیا پہوی کس خیر نہیں پاتے اس فائدہ دا ہاوی نہ رسی فرمائی زما مذہب خدا دے چھے پہ دنیا کی ہر چیز پکارے گی زہر و نجاست ہم پکارے گی اسٹرکنیا ہم پکارے گی پیسہ منحصر ہو سی کو انسان کم انسان چھے دا فاضل و اخلاق نہیں دا خو اخلاق کو پتر لاسا کولو زن نہ یو نفع ورکون کی ہستی نہ جوڑی یعنی دا زہر چھے کم دم پکارے گی گندم پکارے گی حکم انسان چھے خو اخلاق نہ تر لاسا کی انہوں تو فائدہ نہ ورکی نو آگا بیادا سے شی چاہا دا ہی چاہم نشی پکارے دے انسان املا پکارے دے شی اچا جا پکی آلا اخلاق دے فرمائی چھے دا سے انسان بیادا مردار حیوان نمبتر ہے شیزا کا چھے دا مردار حیوان خو سرمنا اوڑو کی پکارے دے شی و دا سے انسان خو آغم نہ پکارے گی دا آغا مقام نجی چرتا انسان دا بل ہم اول مزداغ شی انتہائی پریوتی سیز جوڑ شی یاد لرے چھے دا اخلاق سمون ڈر ضروری سیز دے زکا چھے دا ٹولو نیکو کارونو مور اخلاق ہوئی دا اخلاق پیدا شی نورو نیکے کولو توفیق مہم ملاوے گی دا ہر اورز معاملاتو کے دا اخلاق سنگا ظاہرے گی ہوئی فرمائی چھے ازنو خلقو عدت ہوئی چھے ہوئی چھے سائلو بوری نو تنگ شی دینا کجت منسوخ راشی نو دوی تین تنگ شی او کد ولایت رگ بھی پکے نو دا سوال کولو پزے اور دا سوال مسئلے کول شروع کی دا مسئلو بیان اور تو شروع کی پزے دا دی چی سوال لور کی اگر سر علمی خبر شروع کی یا دا سوال کولو بدی چی کم دا آغا اور تو بیان اول شروع کی او پاگے باندے اخپل دا ملایت روب اچھے یو زنے وقت اور تا دیر خبر مرتو کی افسوس دائی چی دا خلق اکل نہ لری او دا سوچ مادہ نہ لری یعنی ہاگا چی کم یو نیک زل لرون کی اس لئے ملک فطرت انسان تے ملائی دی گی دورا سوچ نہ کئی دی کہ صحت نہ باوجود دا سائل سوال کئی لگیا دی نا پخپل گناہ کئی لگیا دی یعنی کہ او سوال کون کی دا سی دی چی دا صحت نہ باوجود سوال کئی نو دا غی خبر گناہ دا غا پخپل سر دا تازو سر چی سوی آغور لور کئی داغے پور کولا خو سے گناہ نہ کی گئی تو حدیث شریف کی خو لو عطا کرا کے من الفاظ مناغلی دی یعنی سائل سور امراشی نو بیا مرلا سور کول پکار دی اور پا قرآن شریف کی وہ مسائل فلا تنہر ارشاد شوئے دی چی سائل تا غصہ نہ کوئے نو فرمائی چی پدی کی دا سراحت نہ دیا خود شوی چی دا فلانی قسم سائل تبا غصہ نہ کوئی یا فلانی قسم تبا کوئی نو یاد لری چی سائل تا غصہ نہ دا پکار زکر چی پدی دا یو قسم بد اخلاقی بیج کر لکھی گی دا اخلاقو تقاضی دادا چی پا سائل باندی دی انسان خپکی گی نا دا دا شیطان خواہش دی چی آگا دی تاسو دا سی دنکی نا محروم ہو ساتی دا بدائی وارسن کی بیا گوی فرمائی چی غور کوئی غورو کئی چی دا یوی نکی پا کولو بیا بلا نکی پیدا کی گی امدہ غشان یو بدی دا بلی بدی موجب شی لیکسی نا چی یو سیز بل سیز جذب کئی نو امدہ غشان خدا پاک دا تجازب دا مسئلہ پا ہر فیل کیا خیدہ نو کہ تاسو سائل سره د نرمه سلوک کوئی او دغه شان تاسو اخلاقی صدقه ورکئ نو قبض بم لری شي او بل نیکی بم وکئ یعنی زړه کې چې کم یو خنډ پیدا شوی وي هغه به ختم شي یو تنګي چې کم په زړه کې پیدا شوی وي د روحاني طرفه په لار کې نو هغه به ختم شي او بیا د نورو نیکیه کولو توفیق به هم درته ترلاسه شي بیا زمونگ پا معاشرہ کی عموماً دا مور پلار بارے کی دا سوال کی گی چکا مور پلار احمدیان نے دیا مخالفت کی لے گیا دی نو سنگا بیا دا سی مور پلار احترام آگوئی قائم فرمائنے دے
هغوی همدغه شان یو هغوی صحابي و شیخ عبدالرحمن صاحب قادیانی د هغې د پلار باره کې ترې تپوس وکړو نو سید ورته فرمایلی وو چې د هغې په هکله دعا کوم او هر قسمه او تر خپله وسه د مور پلار زړه ساتل پکار دی او هغوی ته مخکې نه زر چند زیات خپل اخلاق و خپل پاکیزه نمونه خایا چې هغوی دې د اسلام د صداقت قیل شي ځکه چې هغوی مسلمانان نه وو ورته فرمایي چې هغوی ته خپله نمونه وخایه چې هغوی دې د اسلام د صداقت قیلان شي. اخلاقی نمونه یوه داسې معجزه ده چې نورې معجزې د دې برابري نشي کولی. د رښتونې اسلام معیار دا دی چې دې نه انسان د اعلی درجې په اخلاقو فایز شي او یو ممیز تن شي. کیدی شي چې خدای پاک ستاسو په ذریعه د هغوی په زړه کې د اسلام مینه واچوي. اسلام د مور پلار د خدمت ته څوک نه منی کوي. د دنیا کارونه چې پکې د دین حرج نه وي نو په هغې کې پوره د هغوی فرمانبرداري کول پکار ده. ښه په پوره زړه د هغوی خدمت کوه. بیا په یوه موقع هغوی فرمایل چې ام اخلاق دي چې په انسانانو په ځناورو کې فرق کوي. دا خبره هغوی داسې بیان فرمایي چې ځناور په کیفیت او په کمیت کې فرق نشي کولی. څومره چې ورته مخې له راشي او سم چې ورته مخې له راشي لکه چې یو سپی دی هغه دومره خوري چې آخره کیا کې څه کیفیت پکار دی کم حالت پکار دی څنګه کیدل پکار دی او څه مقدار پکار دی دې کې ځناوران فرق نشي کولی. بیا د سپی مثال ورکړی دی هغوی چې هغه ډېره نه خبر چې څومره به خورم او خوري خوري انتر دې چې کیږي. حضرت فرمایي چې دلته مونږ لیدلی چې د ځینو خلکو همدا حال وي چې د هغوی لاله چټو ختمیږي نه او په جایز او په ناجایزه طریقه هغوی خوري که هغه خوراک وي یا د خلکو مال وي خو د خوړو یې کوشش کوي. فرمایي چې ځناوران په حلال او په حرام کې تمیز نشي کولی. یو خو هغوی د دې فرق نه خبر چې څنګه حالت پکار دی روحانیت څه وي او تر کومه حده تاسو په خپله جایزو ذریعو د خوړو د ګټلو اجازت لري. صرف دا نه چې جیبونه ډکوي او خپلې خزانې ډکوي بلکې د دې اندازه پکار ده. بله خبره دا ده چې ځناوران په حلال په حرام کې هم تمیز نه کوي. فرمایي چې مثلا یو سنډا دی هغې چیرې دا تمیز نه کوي چې دا د ګاونډي پټی دی دې ته ورنه شم. هغه ګرځي ځناور دی او که خپل پټي ته څه خڼنی ادرولی څه باڼ ورته نه لګېدلي نو هغه بل پټي ته هم لاړ شي نو هغه تمیز نه لري. نو فرمایي چې داسې په هر هغه کار چې د خوراک په لحاظ وي هغه تمیز نه لري په هغې کې. نو دا کم خلک چې اخلاقي اصولونه ماتوي او پروا نه لري نو دیم انسانان نه دي. د پاک او د پلیت حل دا دی چې په عربو کې به هغوی مړیم خوړه. بیا هغوی مثال ورکړی دی چې هغه زمانه کې به چې په دغه زمانه کې هم خلک دا کوي. او بیا مخکې فرمایي چې د یتیمانو مال خوړو کې هم څه تردد یا تعامل نه کوي دا خلک لکه څنګه چې د یتیم مال وي نو لکه واښه چې د غوا مخې ته کېښودی شي نو هغه به وخوري. دا به نه ګوري چې په جایزه طریقه راغلی ده او که په ناجایزه. همدغه شان ځینې خلک د یتیمانو مال وخوري په جایزه او په ناجایزه. فرمایي چې همداسې د هغه خلکو حل دی چې چا دپاره چې دا معنی دي چې ونارو مسول نه هم چې د هغوی ځای به د هغوی کور به دوزخ وي چې په ناجایزه طریقه وخوري نو بیا داسې خلکو مقام دوزخ وي. فرمایي چې دا یاد لري چې دواړه خونه دي یو د عظمت الهي چې څوک د دې خلاف دی هغه هم د اخلاقو خلاف دی او بل د خدای پاک مخلوق سره د شفقت. نو څوک چې
د دې خلاف یې هغه هم د اخلاقو خلاف دی. که د خدای پاک حکونه نه پوره کوي، د هغه عظمت نه مني، د هغه عبادت نه کوي، د هغه خبرې په توجه نه اوري، د هغه د رضا د ترلاسه کولو کوشش نه کوي، نو دا هم اخلاق نه دی. او که د خلکو حق نه پوره کوي، په ناجایزه طریقه د هغوی مال خوري، نقصان ورکولو کوشش کوي، یا په بله طریقه څه د بد اخلاقۍ اظهار کوي، نو دا هم د اخلاق خلاف دی. بیا فرمایي چې ډېر کم خلک دي چې په دغو خبرو باندې چې انسان د ژوند اصل مقصد او غرض دی غور کوي. بیا یو بله بدی د کبر ده چې د نیکۍ نه انسان محرومي، بلکې د خدای پاک د خفګان په هغه وارد شي. فرمایي چې صوفي وایي، صوفیان چې کوم صوفي خلک دي، هغوی دا وایي چې د انسان دننه د رذیلو اخلاقو ډېر پریان دي، د پریوت اخلاقو ډېر پریان دي چې د انسان دننه وي. او چې کله دا وتل شروع کړي، نو اوس یې خو د ټولو نه آخرنۍ په دې کې د کبر پیری وي چې په هغې کې وي، انسان کې وي، او د خدای پاک په فضل د انسان په رښتونې مجاهده او په دعاګانو اوځي. فرمایي چې ډېر خلک دي چې ځان خاکساره ګڼي، ډېره عاجزي ښیي، او دا ګڼي چې موږ عاجزان خلک یو، خو په هغوی کې هم څه نه رنګ کې کبر موجود وي. نو ځکه د کبر چې کوم نری قسمونه دي، هغې نه ځان ساتل پکار دی. ځینې وخت د کبر د دولت په وجه پیدا کیږي، دولتمند متکبر وي، نور خلک بے پیسې ګڼي، او دا وایي چې دا څوک دی چې زما مقابله کوي. ځینې وخت د خاندانو د ذات کبر وي، دا ګڼي چې زما ذات لوی دی، دا کم ذات دی. ځینې وخت د علم کبر وي، پیدا شي یو تن غلطه خبره سوکي، دا فوراً د هغې عیب ونیسي او شور په جوړ کړي چې دا خدای یو لفظ هم نشي ویلی. نو کبر د ډېرو قسمونه دی، او دا ټول انسان د نیکۍ نه محرومه کړي، او د خلکو ته د نفع ورکولو نه منع کوي. نو دې نه ځان ساتل پکار دی. بیا فرمایي چې هیڅوک هم داسې نه وي چې ورته د اخلاق سکوت ورکړی شوی وي، او هغه ته د ډېرو نیکو توفیق نه ملو شوی. د اخلاقو ترکول بدی او ګناه ده. فرمایي چې انسان ته د نیکۍ توفیق ملاویږي، او د اخلاقو پرېښودل ترکول بدی او ګناه ده. او چې کله اخلاق هم پرېښودو، دا به بدی او ګناه شي، او بیا په دې د نیکۍ توفیق هم ختم شي. مثلا یو تن چې زنا کوي، او دې نه خبر نه دی چې په دې د ښځې خاوند ته څومره زیاته صدمه رسي. یعنی یو ښځه ده چې واده کړې ده، هغې سره زنا کوي، نو که دې اوس دا تکلیف او صدمه محسوسولی شوه، او که دې ته د اخلاقو دا برخه حاصله وي، لوی چیرې به هم دا کار نه کولی. نو همداسې چې یو بدبخته ته دا معلومه شي چې په دغه بد فعل په ارتکاب انسانانو لپاره څنګه خطرناکه نتایجه، څنګه خطرناکه نتیجې پیدا کیږي، نو دا به دې نه لرې شوی وي. فرمایي چې یو تن غلا کوي، نو دومره دې هم نه کوي چې د شپې د خوراک لپاره یو د غریب سړي د کور نه غلا وکړي، او بیا د هغې لپاره هم څه پرېږدي. بیا ځینې وخت وایي چې دا کتلی شوي دي چې د یو غریب تن د ډېرو کلونو محنت ضایع کړی شي. بیا فرمایي چې که دغو خلکو حالتونه دوی محسوسولی، او په اخلاقي حالت په لحاظ ړوند نه وي، نو ولې به اخلاق کوله؟ هره ورځ په اخبارونو کې د دردناکه مرګونو خبرونه لولو چې د فلاني ماشوم د زیور په لالچ کې ووژلی شو، یا په فلاني ځای کې یو ښځه ووژلی شوه. اوس لږ سوچ وکړئ، وګورئ چې که اخلاقي حالت سم وي، نو داسې مصیبتونه به ولې راتلی؟ ممکنه ده چې انسان په ځان په شان یو انسان باندې مصیبت راشي، هغه د محسوس نکړی شي. که دا اخلاق نه وي، او احساس نه وي، او د خدای پاک ویره نه وي، نو الی دا حالت پیدا کیږي. یعنی که د انسان د خدای پاک ویره لرلی، انسانیت یې لرلی، نو چیرې به هم داسې حرکتونه نه کول. بیا خپل جومات ته نصیحت کوي، هغوی وفرمایي چې کم تن خپل ګاونډي ته په خپلو اخلاقو کې تبدیلي ښیي، چې مخکې څه وو څه دی، نه هغه یو کرامت ښیي. د هغه اثر په ګاونډي باندې ډېر د اعلی درجې وي.
زمون جماعت باندې درس کوي خلک چې مون نه یو خبر چې څه طریقې شوی ده خلک دا وایي چې مون نه یو خبر چې په جماعت کې څه طریقې شوی ده او تهمت لګوي چې دوی په افترا او په غرض په غضب کې مبتلا دي نو آیا د دې لپاره د ندامت سبب نه دی انسان دا سلسله ښه ګڼلې وه پکې راغلی وه لکه څنګه چې یو ډېر ښه زوی وي داسې خلک چې کوم داسې حرکتونه کوي نو هغوی ته شرمنده کېدل پکار دي فرمایي چې که یو ښه زوی دی او هغه خپل د پلار نیکنامي ظاهروي ځکه چې چا چې بیعت کړی وي نو هغه هم د لکه د زوی په حکم د لاندې راځي نو تاسو هم چې بیعت کړی دی نو که خلک په تاسو باندې الزامونه لګوي چې دا شوي دي او دا شوي دي نو دا الزامونه په تاسو باندې رښتیا نه دي ثابتېدل پکار فرمایي چې روحاني پلار آسمان ته بوزي انسان لکه څنګه چې جسماني پلار ځمکې ته راولي او د ظاهري ژوند سبب جوړېږي دغه شان روحاني پلار آسمان ته بوزي انسان او د هغه اصلي مرکز طرف ته رهنمایي کوي فرمایي چې څوک د خوښۍ یو زوی چې خپل پلار بدنام کړي ډمانو له دي ځي جواري دي کوي شراب دي څکي او د داسې قبي افعالو مرتکب شي چې د پلار د بدنامۍ سبب جوړېږي فرمایي چې زه خبر یم چې څوک هم داسې نه غواړي چې دا کارونه دې خوښ کړي یو که څوک ناخلف زوی داسې کوي یو ناخلف زوی چې داسې کوي نو بیا د خلکو خلک د خبرې کولو نه نشي منع کولی ځکه چې خلک به دا خبرې د هغه پلار طرف ته دا خبر دا خبرې به د هغه پلار طرف ته منسوبېږي چې دا د پلاني زوی دی او دا کار کوي نو هغه پخپله د خپل پلار د بدنامۍ سبب جوړېږي همدغه شان چې تن په دغه سلسلې کې شاملېږي او د سلسلې د عظمت او د عزت خیال نه لري او د دې خلاف کار کوي نو هغه د خدای پاک مخې ته ماخوذ دی د خدای پاک گرفت ته مرادي ځکه چې هغه پخپله صرف ځان په هلاکت کې نه اچي بلکې هغه د نورو لپاره یوه بده نمونه جوړېږي او هغوی د هدایت او د سعادت د لارې نه محرومي خلک چې د هغه بده نمونه ګوري نو بیا به د جومات نه د هغوی لرېوالی پیدا کېږي او جوخت به نه راځي جومات او سعادت نه به محرومه شي چې کوم جومات کې د شاملېدو برکت دی نو تاسو چې تر څو طاقت لري خدای پاک نه مدد غواړي او په پوره طاقت او په همت د خپلو د کمزورو د لرې کولو کوشش کوي چېرته چې کمزوري شي عجز راشي نو هلته بیا چېرته چې عجز پاتې شي نو هلته بیا د صدقو په یقین لاس اوچت کوي ځکه چې په خوشو خوځو چې کم لاس اوچتېږي او صدقو د یقین په تاریخ چې کم لاس اوچتېږي هغه خالي نه واپس کېږي زه په تجربه دا وایم چې زمونږ بزرګو دعاګانې قبولې شوې دي او قبلېږي فرمایي چې دا یوه یقیني خبره ده چې کم تن په ځان کې د نورو انسانانو لپاره هم د همدردۍ جوش نه بیا مومي هغه بخیل دی که زه یو لار وګورم چې په کې ښېګڼه ده نو زما دا فرض دی چې زه خلکو ته دا ووایم چې دې طرف ته دې راشي او د دې خبرې پروا نه ده کول په کار چې څوک پرې عمل کوي یا نه کوي بیا وایي فرمایي چې تر څو چې انسان مجاهده ونه کړي د دعا نه کار وانخلي او نو کوم هغه غوټه چې په زړه کې پرېوتې وي هغه نشي لرې کېدی ځکه خدای پاک دا فرمایي چې ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم یعنې خدای پاک هر قسمه آفت او بلا چې په یو قوم راغلي وي هغه نه لرې کوي تر څو چې هغه قوم د هغې د لرې کولو په خپله کوشش او همت ونه کړي د شجاعت نه کار وانخلي چې د شجاعت نه کار وانخلي نو تبدیلي به بیا څنګه پیدا کېږي دا د خدای پاک یو لا تبدیله سنت دی لکه څنګه چې فرمایلی دي ولن تجد له سنت الله تبدیله بیا زمونږ جومات وي یا که څوک بل څوک وي هغوی د اخلاقو تبدیلون په هغه صورت کې کولی شي چې د مجاهدې او د دعا نه کار واخلي ګینې ممکنه نه ده خدای پاک دې مونږ ته توفیق راکړي چې د رسول په اوسو باندې دې مونږ روان شو او خپل اخلاق دې په هر لحاظ او په هر موقع او په هر ځای کې او په هر صورت کې د بهتر د ښه کولو توفیق دې مونږ ته ترلاسه شي او د خپل د اخلاقو اعلی معیار دې مونږ د خدای پاک د رضا د ترلاسه کولو لپاره دی د زمونږ د اخلاقو معیار د خدای پاک د رضا د ترلاسه کولو لپاره دی وي د دنیا ښودنې لپاره نه د مخلوق
ریختونه هم دمتی دی زمان پزرونو که پیدا شده تقوام ایونه دی زمان گوچه چی مون دی زمانی امام منالی دی نو زمان سوچر وقتا پکار دی زمان دی یو عمل هم دی اسلام و دی رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و دی مسیح مود علیہ السلام دی بندامه سواب جور نشی بلکه دی اسلام خاصه تعلیم دی مون خور کو دنیا دی دینم متاثر کو و دینم زیاد دی چی مون دی اخبال دی اخلاق کو دی میارون دی اوچه تولو هر وقت دی کوشش کو و دی خدای پاک مخدی دی تیٹینگ و پا دعا ندی کار رکھلو و دی خدای پاک ندی دی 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 ترلاسه کو لپارا دی مدد غورو نموز نفس تا با یو آقای با جنازم کهو چه دا مکرم شیخ عبدالمجید صاحب ده چه دا شیخ عبدالحمید صاحب دا دیفنس سوسایتی دا حلکی کراچین دا دیفنس سوسایتی دا حلکی و پا پینزلستان فروره دا تا تیو کالو کمر که دیو فاشیوی دینه لیلاه و نه لیه راجون دا دوی خاندان که احمدیه دا دوی دا نیکه حضرت شیخ نور احمد صاحب جالندر په ذریعہ راغلی وو د دې ذکر حضرت مسیح موعود علیہ السلام په خپل کتاب انجام اتم کې د درې سوه دیارلس صحابو په فهرست کې په دوه څلوېښتم نمبر باندې د شیخ نور احمد صاحب جالندر حال مباسه په نامه کړی دی. په کال 1909 کې دوی په جالندر کې پیدا شوي وو. تعلیم الاسلام کالج قادیان نندی ایف ایس سی کړی وو. بیا گورنمنٹ کالج لاہور نے دوی کیمیکل انجینئرنگ کی ایم ایس سی کرو پر کالج کے ٹاپ کرو موجود. بیا کال 1955 نوخل تر 35 پر دوی دلتا انگلستان کی پر سری یونیورسٹی کی دا میٹالوجیکل انجینئرنگ تعلیم کرو ہوں اور دینا پس دی پر کراچی کی دا جماعتی خدمت توفیق کمپیوٹر ملاو شوی دے سیکرٹری جادان دوی پاتے شوی ہو دا امداد کمیٹے صدر ہو دا حلکی بیا صدر ہو بیا دا کراچی نائب امیر پتر دی دا خدمت توفیق ترلاسہ شوی دے دا تحریک جدید مرکزی مجلس دی ممبر ہو دی اولاد کی اولور دا سلمہ تاریخ چیز تاریخ سجاد سے بہلیا دا اور دا دی نوسی دی ہویا ہویا نوسی دا دی نوسی لکی چھے وړوکوالي راسل ته په قادیان کې د زبرګانو په صحبت کې دوی پاتې شوي وو. نو په خدای پاک سره د دوی یو خاص تعلق و او د میټرک امتحان کې دوی وو چې د انګرېزۍ پرچې دوی خانه وکړه. نو په لاره را روانو د جومات له طرف نه حضرت مولانا شیر علي صاحب جومات نه را روانو دوی ورسره ملاو شو. نو د امتحان هلته نه وي ته پوس وکړو. دوی ورته وایي چې پرچې مخه نه ده شوې. نو مولانا شیر علي صاحب مل ته لاس اوچت کړو. دی ورته وکړه ورته وایي چې اوس به تاسو پاس شي خوشخبری ورله ورکړه. نو چا دوه داسې قبول شو چې په هر امتحان کې بیا زه پاس کېدم. او مختلف حالات به دوی راغلي وو د تنګیا او د خوشحالۍ د دې زینتلو نه پس مختلفې نوکریم دوی کړی وي او د جمعاتي مخالفت په وجه یا یو بل سره افسرانو چې کومې غلطې رویې وي د هغې په وجه به دوی د نوکرۍ نه وویستی شو. نو آخر دوی هلته کاروبار شروع کړ. په کاروبار کې دوی د لوس کړی وو چې د خپل د خرچ نه علاوه چې څه به وي یعنی ځان له بل لږ ساتم چې باقي به چې څومره مې ګټې وي هغه به جومات له ورکوم. نو د خدای پاک په فضل دوی تر څو پورې چې ژوندي وو نو د لوز دوی چې کوم خدای پاک سره کړی وو دا دوی پوره کړی وو. کاروبار دوی کړی وو. کارخانې دوی لګولی وو چې څه منافعه به دوی ته ملاوېده. بې انتها هغوی په جومات خرچ کړی ده او جومات ته به چندې ورکولې. حضرت خلیفۃ المسیح رابع چې کله ایم ٹی اے شروع کولو نو ها دوی په فوری طور 1 کروڑ روپیه ورکړی وې. همدغه شان په روس کې یو ځل د جومات جوړولو خیال پیدا شو. نو ها وخت هم دوی د تحریک نه مخکې یو د روس وفد احمدیان ول هغه وخت راغلی وو. د حضرت خلیفۃ المسیح رابع په خدمت کې حاضر وو. هلته خبرې کېدې. نو دغه دوران کې د بغیر د څه تحریک نه دوی پرائیویٹ سیکرٹری صاحب خلیفۃ المسیح رابع ته وویل چې شیخ صاحب دا دومره ډېرې پیسې هلته جومات لپاره راکړلې. نو بغیر د تحریک نه دوی دا ورکړې او په دې باندې حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمۃ اللہ تعالی د ډېرې خوشنودی اظهار فرمایلی وو. همدغه شان د هغه ځای غریبي صاحب لیکي چې کله په 23 مئی هغه واقع شوی وو په 2010 کې په دارو ذکر او په ماډل ټاؤن کې. نو یوه ورځ وی چې زه دفتر ته لاړم. نو ما وکتل
ماخام چې د هغه ځای سیکرټري مال رسید کړکۍ لګیا دی او ما دا کته چې یو بل پسې ډېر سفرونه هغوی په رسید اچول نو ما هغې ته پوس وکړه چې تاسو څه غلطي خو نه کوئ لګیا یې نو هغوی وی چې نه بلکې اوس اوس شیخ صاحب د سید نه بلال فنډ لپاره یو کروڑ روپے ورکی ولاړه همدغه شان د قرآن د چاپ لپاره هم هغوی ډېرې پیسې ورکړې وې بې شمېره منصوبې وې د جومات د کراچۍ هغې لپاره به دوی چندې ورکولې او ډېرې په سادګۍ هغوی خپل ژوند تېر کړی وې اډو معلومېده به نه د دوی د ظاهري رکرکاونه چې دا تن د دوه فیکټرو مالک دی او ډېر مالداره تن دی ځکه چې څه ګټه به د دوی کېده نو وایي کې به خپل اخراجات به دوی صرف اخراجاتو لپاره به لګي پیسې ځان سره کې خدای باقي به جماعت له ورکړي او آخر کې هم دوی همدا وصیت کړی دی چې دا د دوی چې کوم جایداد دی دا دی جماعت له ورکړی شي خدای به د دوی غری کې رحمت کړي د دوی درجې دي چې تیږي د دوی نوسی او نوسی او ډوډ لګې صبر او حوصله ورکړي او د دوی په نیکې نمونې باندې د روانه د توفیق الله ورکړي د لمونځ نه پس به د دوی غیبه نماز جنازه به هم کوم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر